د مهمو خبرونو سرټکي. د ازبکستان له چارواکو سره د صنعت او سوداګرۍ وزارت د استازي کتنه. افغانستان کې د امریکا د غوښتنو په اړه د ضمیر کابلوف څرګندونې. پر کونړ ولایت د پاکستاني پوځي رژیم د بریدونو دوام. او په بلوچستان کې د اورښتونو له امله مرګ ژوبله. د واک تلویزیون درنو لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. نن شنبه، اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونې مشر سید کریم هاشمي د تاشکند له والي سره په لیدنه کې د اقتصادي اړیکو د پیاوړتیا، د سوداګرۍ د پراختیا او د افغانستان جوړ نندارتون د پایلو په اړه خبرې کړې دي. د یادې خونې د معلوماتو له مخې په دې کتنه کې دواړو لورو د دوه اړخیزو همکاریو پر زیاتوالي ټینګار کړی او ژمنه یې کړې چې د سوداګرۍ د پراختیا لپاره به لا ډېرې اسانتیاوې رامنځته کړي. هاشمي د تاشکند والي ته د کابل د سفر بلنه ورکړې چې په ځواب کې یې والي دغه بلنه منلې او ویلي دي چې په نږدې راتلونکي کې به د یو شمېر سوداګرو او تخنیکي پلاوي په ملتیا کابل ته سفر وکړي. د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې عمومي رئیس سید کریم هاشمي ازبکستان ته د خپل سفر پر مهال په تاشکند کې د افغانستان له سفیر عبدالغفار بهر سره کتلي دي. هاشمي په دې لیدنه کې د سوداګریزو چارو د اسانتیا او د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو د پیاوړتیا په برخه کې د سفارت پر مهم رول ټینګار کړی او د دوه اړخیزې سوداګرۍ د کچې د لوړولو، د سوداګرو لپاره د لا زیاتو اسانتیاوو د رامنځته کولو په موخه یې د لا زیاتې همکارۍ غوښتنه کړې ده. له بلې خوا عبدالغفار بهر د افغانستان له خصوصي سکتور سره د هر اړخیزې همکارۍ ژمنه کړې او ډاډ یې ورکړی چې دغه سفارت به د سوداګرو د ملاتړ او د سوداګریزو اړیکو د پراختیا په برخه کې خپلې همکارۍ ته دوام ورکړي. یوې روسي سرچینې د افغانستان لپاره د روسیې د ځانګړي استازي ضمیر کابلوف له قبله ویلي چې د باګرام هوایي اډې د بیرته ترلاسه کولو په اړه د ټرمپ ادارې غوښتنې نوې نه دي. په وینا یې په افغانستان او یا هم ګاونډیو هیوادونو کې د امریکا او ناټو د پوځي اډو ځای پر ځای کول د منلو وړ نه دي او هیله ده چې اسلامي امارت چارواکي هم دې دریځ ته دوام ورکړي. د کونړ امنیتي مسؤلین وایي چې د پاکستان پوځي رژیم له لوري د ډي سي توپ مرمۍ د دغه ولایت د منورې ولسوالۍ په برولو سیمه او د اسداباد ښار په کڅۍ او ماڼو سیمو کې د ملکي خلکو پر کورونو لګېدلې چې له امله یې خلکو ته درانه مالي زیانونه اړولي دي. د کونړ اوسیدونکي د پاکستان د دغو بریدونو پر وړاندې د بشري حقوقو ادارو چوپتیا اندېښمنونکي بولي. د معلوماتو له مخې د پاکستاني پوځي رژیم د مرمیو له امله د دغه ولایت د ډیورنډ فرضي کرښې تر څیرمه له یو شمېر ولسوالیو زرګونه کورنۍ خپلې اصلي مینې پرېښې او نورو خوندي سیمو ته کډه شوي دي. د پیښو پر وړاندې د چمتووالي ملي ادارې رئیس نورالدین ترابي ویلي د رئیس الوزرا له لوري ورته سپارښتنه شوې چې د پاکستان پوځي رژیم د بریدونو له امله بېځایه شویو خلکو ته مرستې ورسوي. د نوموړي په وینا یادې ادارې ته دنده سپارل شوې چې ختیځو ولایتونو ته د مرستو رسولو بهیر چټک کړي څو د زیانمنو کورنیو اړتیاوې پوره شي. هغه زیاته کړې چې سره میاشته هم سپارښتنه شوې څو سویلي ولایتونو ته ورسیږي او هلته د بېځایه شویو خلکو ملاتړ وکړي. د اطلاعات او کلتور وزیر شیخ شیر احمد حقانی لوګر ولایت ته د سفر پر مهال ویلي چې د رسنیو ملاتړ او د فرهنګي فعالیتونو پراختیا ته ژمن دی او هڅه کوي په دې برخه کې شته ستونزې حل کړي. نوموړي ویلي چې لوګر ته د سفر موخه د فرهنګي فعالیتونو ارزونه، د لرغونو آثارو ساتنه او معلوماتو ته د خلکو د لاسرسي ښه کول دي. بلخوا د لوګر سیمه ییزو چارواکو هم د رسنیو او فرهنګي فعالیتونو د پراختیا لپاره د همکارۍ ډاډ ورکړی دی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي چې تیر 2025 کال کې ګاونډیو او د سیمې هیوادونو ته د څه باندې 18 میلیونه ډالرو په ارزښت وطني غالۍ او ټغر صادر کړي دي. یاد وزارت زیاتوي چې په دې برخه کې پرتې ستونزې هوارې شوې دي. ورته مهال د افغانستان د غالیو ټولنې رئیس عبدالله الرحمن قول وایي چې
اوس مهال یې د غالیو د صادراتو لپاره بېلابېلې بدیلې لارې موندلې چې د تیر کال په پرتله کچه زیاته شوې ده. نوموړی زیاتوي په افغانستان کې د ټغر او غالیو صنعت وده کړې او دولت یې پرتې ستونزې تر ډېره حل کړي دي. د نوموړي په خبره هڅه کوي چې د غالیو ټولې چارې په هیواد کې دننه ترسره کړي چې خلکو ته به پکې کاري زمینې برابرې شي. د افغانستان غالیو ټولنه وایي اوس مهال د هیواد په کچه 1.2 میلیونه خلک د غالیو د تولید په برخه کې په کار بوخت دي او له ګاونډیو هیوادونو څخه د مسلکي کسانو په راتګ سره دغه صنعت لا وده کړې ده. د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت ویلي چې د تیر کال په جریان کې لسګونه زره کونډو یتیمانو او معلولینو سره د 10 میلیونه ډالرو په ارزښت مرستې کړي دي. د یاد وزارت په وینا دغه مرستې د لسګونه موسسو او خیریه بنسټونو لخوا برابرې شوي دي. د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت ویاند فیصل خاموش ویلي چې په 1404 مالی کال کې پر 100,000 اړمنو او د 10 میلیونه ډالرو په ارزښت مرستې ویشلې دي. یادې مرستې د 8 موسسو او خیریه بنسټونو لخوا برابرې شوې وې چې پکې خوراکي توکي، ویلچرونه، موټرسایکلونه او د کورونو جوړول شامل وو. په لغمان ولایت کې د 112 میلیونه افغانیو په لګښت شنې خونې جوړې شوې دي. د لغمان د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست ویلي چې پانګوالو په دغه ولایت کې پر 280 جریبه ځمکه د بادرنګو لپاره شنې خونې جوړې کړي دي. د کرنې ریاست د سابو مدیر فرهاد الله رحیمي ویلي چې یادې شنې خونې د 112 میلیونه افغانیو په لګښت جوړې شوي چې هر کال ترې شاوخوا 15,000 ټنه حاصلات ترلاسه کیږي چې زرګونه کسانو ته پکې د کار زمینه هم برابره شوې ده. د احصایې او معلوماتو ملي اداره وایي چې په 1404 لمریز کال کې 102,538 بهر میشتو افغانانو ته د کاغذي تذکیرو غیر حضوري خدمتونه وړاندې کړي دي. د دغه ادارې په وینا په دې کې د نویو او مسنا تذکیرو توزیع، تایید او اصلاح شامل دی او دا خدمتونه د اصولي خپلوانو له لارې ترسره کیږي. د هرات ځایي چارواکي وایي چې د اسلام کلا بندر ته د بهرنیو ترانزیتي وسایطو پرته له ویزې او روډ پاس تګ راتګ پیلیږي. تېره ورځ په دې اړه جوړې شوې غونډه کې چې د هرات د والي مولانا اسلام جار ترڅنګ د بهرنیو چارو او ټولګټو وزارتونو استازو او دغه راز د اسلام کلا د کمیساري، ګمرک او ترانسپورت چارواکو برخه درلوده. په دې اړه د کابینې د پریکړې د تطبیق په هکله خبرې شوې دي. چارواکي وایي دغه پریکړه څه د پاسه زرو کسانو ته د ورځني کار زمینه برابروي او د کرایو، ترانسپورتي لګښتونو او د اجناسو د بیو په راټیټولو کې به هم مهم رول ولري. د ترانسپورت او هوایي چلند ادارې نن د هیواد په 3 ولایتونو کې د سختو ورښتونو او سیلابونو راوتلو اټکل کړی دی. یا د ادارې ویلي چې په دغو ولایتونو کې کابل، کاپیسا، پنجشیر، پروان، بامیان، دایکنډي، پکتیا، پکتیکا، لوګر، میدان وردګ، غزني، کندهار، زابل، ارزګان، هرات، فراه، نیمروز، هلمند، غور، بادغیس، بلخ، سمنگان، سریپول، جوزجان، فاریاب، کندوز، بغلان، تخار، بدخشان، ننګرهار، لغمان، کونړ او نورستان شامل دي. په بلوچستان کې د وروستیو ورښتونو او تندر پریوتو له امله د یوه ماشوم په ګډون 4 تنه مړه او 2 نور ټپیان دي. د بلوچستان د ناورینونو مدیریت ادارې ویلي چې له تیرو څو ورځو راهیسې د دغه ایالت په 22 ولسوالیو کې سخت ورښتونه دوام لري چې له امله یې دغه ولسوالۍ سختې اغېزمنې شوي دي. د راپور له مخې دغه ورښتونه تر ډیره د بلوچستان په شمالي سیمو کې خټین کورونه او سړکونه ویجاړ کړي دي. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې د اسرائیلو د پوځ لوی درستیز خبرداری ورکړی چې پوځ د بشري ځواک د کمښت له امله د جدي ستونزو او حتی د داخلي ړنګېدو له خطر سره مخ دی. نوموړي ویلي که د سرتیرو د جذب او د احتیاطي ځواکونو د پیاوړتیا لپاره نوي قوانین تصویب نشي، پوځ به د ورځنیو دندو په ترسره کولو کې له ستونزو سره مخ شي. بلخوا د اپوزیسیون ځینو مشرانو حکومت تورن کړی چې هیواد یې له کافي امکاناتو پرته څو اړخیزې جګړې ته داخل کړی، خو د بنیامین نتنیاهو د دفتر له لوري دا نیوکې رد شوې او ستونزې یې حقوقي خنډونو ته منسوبې کړي دي. او وروستی خبر مهم دا چې د امریکا متحده ایالتونو د بهرنیو چارو وزیر مارکو روبیو په فرانسه کې د G7 هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو ناستې وروسته خبریالانو سره د خبرو پر مهال ویلي چې
امریکا په ایران کې د ځمکني ځواک له کارولو پرته خپل اهداف ترلاسه کولی شي او تمه ده چې دغه عملیات اونیو کې نه بلکې په څو میاشتو کې پای ته ورسیږي. روبیو زیاته کړي که ایران په هرمز تنګي کې د بیړیو تګ راتګ محدود کړي نه یوازې ناقانونه دی بلکې د نړۍ لپاره ګواښ دی. نوموړي زیاته کړي هغه وسلې چې اوکراین ته لیږل کیږي د ایران جګړې ته ځانګړې شوي نه دي خو ممکن دغسې څه وشي. له ملتیا مو مننه. وروستي او مهم خبرونه مو همدومره وو.